السلام علیکم ناظرین زیم شیرین زادہ یو ور بیا د سواد نتا سمانې پنی غوري زرن په یو دسی دکان کې ناس یم یو دسی پنکار سره یو دسی ارتس سره ناس یم چې هغه رباب وته وی او رباب د پښتنو د ثقافت صدا د پدې رو کې په حجرو کې په بیٹک کې په مختلف مقامات کې په خوشالو کې مونږ دا غو او زمونږ نوجوانان چې هغه د درې سواد په غاړه او په دسی نجی محفلونو کې چې کوم زه به دا په لنډو خبره دا وکړم چې دا د پښتنو د ثقافت یو حصه ده او رباب په حوالے سره تپوسونه کوو. زمونږ سره دلته کې ملګری ناست دی، د رباب جوړی هم رباب غږی هم ناول به د رباب په غږولو ته سره و تپوس وکړم او بیا به د رباب غږول به هم واورو. د رباب د جوړولو او غږولو په دې کې څه ډفرنټ دی په دې حوالے سره سره خبرې کوم. زه ډېره مننه کوم تاسو له ټایم را کولو، خپله پیژنګلو را سره وکړئ. جی بسم الله الرحمن الرحیم، استاد شکریا دا کوم تاسو مولا دا قیمتي وخت را کوم. زه خو جی د ثوابې سره تعلق ساتم او د یوسف خان شربانو د کلی مجي خدای یوسف خان د شربانو د کلی نا هغه بم رباب غو کنه او زمان جی پلکناس همدرد دی ها او بس دې کې سره مې جدير جاته د زړه نه د کومې نه مينه ده څنګه وته رااله نو بس جی زمان والد سه به دره باپ او شوق کو نو غسر به چې ما کتن مال به ډیره مزره کولا نو بس دا غینه پس سر زمان دا شوق پیدا شو نو بیا غ شوق دومره شو چې لکه زمو اوس مزید د جوړولو هم شوق را پیدا شوه دی جی ها. نو اوس جوړوم ما بس رباب څنګه جوړیږي او د سنه جوړیږي دا خو جی دا دی ماشینانو کې مونږ ګرځو توت لرګي پیدا کو ها. نو بس هغه بیا یو غټ لرګي پیدا کو بیا دې ماشین ته وسو نو هغه بیا ماشین ولا مونږ له وسري او مونږ ته فرمو اچو بیا هغه دلته کې روړو بیا داسې دا سولې را سره وي دې کې داسې سو ماشین ماشین کار نه کی بس ټکو سولې ترخص دې باندې لګي کو مزه مزه به داسې لګي لګي دغه ته جدا کو او بس دا به داسې راتش شي بیا ولا داسې دا تاج جوړ کو تخته مخته بیا دا غوګي مګي دا دې کې ښکاری دي دا او بیا که څوک څه د په پرمیش کې دی باندې څه د پوي کې دا ګول کاری چي دا ښه دا ګول کاری دا جدا شه دی نو جدا صدق دی جی ها. او دا د دې شمشتو د دې قبونه جوړيږي په سمندر کې ملایوي کې ها. ټک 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 دا کاني وی جی بیا موږ په دې ماشين باندې دا غلي غلي کړو یو یو دا یو یو دانه ته جوړو نو که څوک ډیکوریشن ولا غواړي بس دا ور بیا اسی یو ربا په سونو ورځو کې جوړيږي سر کم نہ کم چې خپل رباب پیچې لکه رباب ستوي کنه نو پنځل لسره دی خو جی علي علي او د دې مخنه خراب ریټس دی ورزان ارزان ریټس ورزان ارزان رباب کی دغه پنځل لسره روپے دی او زمون چې خپل تیارو دغه 70000 6000 کو پور تیارو او بیا زمو په کابل کې چې کوم نور هم رمندان دی دا چې جوړي نو دولا کا دونیم لا کا درې لا کا پنځو لا کو پور پکې رباب جوړي. اوه نه دې په आवाज کې سفر کې صحیح حساب کتاب دی واس کې خو پرخ نیوی جی خو غي زمون لږ جات مهنت کوي بل خبر ده دغه غټ کمالدار چې غي تر لږی جی مزیدار ها. دغه لږی کابلی لږی چې وتی دغه پدی اور کې پیدا کیږي او ډیر زیات مزیدار لږی زمون په علاقو کې چترال کې مشته خو پیدا کیږي قیمت هم بڑو شي او دلته کې لک کمزوري خلک هم راځي رب اپونه علی کنه دغه د پرمو لږ نارمل رباب تیارو سون اور ذکر رباب از دکیږي ربا خو دې دې زده کړو خبر را ده کنه اها. په دې جوړې دوه سړې یو کار نیم کې بوستا شي په هغه کې دوه خدا سمندر دې د سیو بچانو وانت کې ټوټه کې را باندې شې دې نو څنګه پنځه کال کې سړې د گزاره کوي شي ها. نو اوس تکي کې نه خو گزاره کوي بس گزاره کوي ها. او دا د دې لپاره دا مخصوص لرګې لکه د بل لرګند نه جوړي کې څنګه نو سر په خو خلکو دې غوږ نه جوړول خو لغوس کې دا کمال لې چې هغه بیا کون شي او بل رنگ لالي بل د توتو خاصیت داري جی دا پدريشتي پکی ها. ځړي بیا سور شي او دا د ما د شاګرد وي ربا پروالي دراول دا پروالا لکه ربا پروالا بیا دې کلر لرو رسي دا تور شي جی بخپل ها. دې سرنګ مونږ مونږ نو ورکو دا درنګ صدقه پکې نشته جی ها. بیا اخیرا کې پدې سټپ کې پاتې شي تو خدا تور شي بخپل باندې او دې په کلر نو ورکو کنه ورکو جی دا رغونه بن شي بیا आवाज نه کوي ها. دې کلر نو خدا بیا خراب شي نو دا درې سټپ کې ویجی دا بیا تاسو خپل تور شي او دوت لرګې دا کډیر ځات شاتو ډیر مزیدار مې ولکه شاتو بیا نه ویچا سره نو ډیر بهترین لرګې دی بالکل ټیک بالکل ټیک. نو څنګه صدقه راته ویلې شي کنه سب تا په کې تاله درځي کنه کسب وحل درځي یې سر ما خو سوال لس کله دا جی ول اوغه ها.
او جی خپل والد سم نیم جی لاس نیو او کلا بیا ما دان سم مخصوص استادان نیول وخت په وخت باندې او ډیر خلک وچ یو استاد نو لکه کتا سو سکول ته ورشه دات نه ځان له استاد دې دیم ځان له استاد دې لاس مونږ هم سټیپ پټی دا نه بیا استادان بدل کړی دي نو دا هیڅ څه مونږ کړی نه سله سبره دا کوي ډېر مننه موږ تلګ ته دغه وکړي چې ستاسو دغه موږ واورو چې رباب څنګه وهلې کیږي او رباب نه اواز څنګه راوځي دا رباب په سوګه کوي رباب پور کول ته تم وخت رباب څنګه بسو کیږي د زکا میتا د هغو کو چیر د وګو چې څنګه راو کیږي چکم هغه سور دې هغه تا را ظاهر کوم زما په خپل خیال باندې ګران پتون کو تبا دا خمر غلی او دا به خمر غلی چې را او بل دین مندو شی هم نو رباب چې کم دې دا یوازې دا نه دی فن دې که زه اوس کوشش وکم نو زه دې نه
بس اواز نشه مرایسته هو کم چې دې ماهر دی او هغه په دې باندې وخت ور ولګي او ټایم په ولګي نه غدا خاص کر زمونږ مسافرونه په ډیرو کې هم ډیر خو هي زما خپل خیال باندې چې کم دې دی ډیر ښه انداز کې وو بل پر مایش وته کوم چې اگر سره شریک کی بل سره شریک وای نه سره پاکستان کی جی میں تو مینا ملتا ہوں پکوڑ بھی شو داغ وطن پبارہ کی سر پر میش کری دے ملی نغمے ساسو دبارا امید درب حکم سے ساسو دبارا بالکل ډیر بهترین او دا د محبت د مقصد د محبت د اظهار یو طریقه ده تو اجازه باندې نواله ما ډیر زیاته مننه او تاسو موږ ټایم راکو زمون په پروګرام کې تاسو شرکت وکړو مسافرونو دا مثال د پاره وکړو ما چې تاسو د کرونا وایرس نه بچ شي تاسو په خپل وجرو کې ناشئ تاسو په خپل رباب ځان ته ضرور وګوئ خو ما چې زما په دې محفل کې هم لږ شریک شئ نو ځکه ستاسو سره لایو په دې پروګرام کې رالم او ما چې دا خپل رور به هم لږ دا کم چې رباب څنګه جوړیږي دا د پښتنو ثقافت یو حصه ده او موږ به دیرو کې په وجرو کې بیٹکو کې او چې ته پکنیک ته لاړ شو نو هغه کې هم نو عزت ته یو دا کومه یو دوه خبرې کرا سره دی نور هم وکړي نو هم کولای شي تاسو سوای سه په لار باندې سر مو خدا وایي چې څو پرباب د خپل غواړي یا رباب چاته پکار نو سر غواړي په بای پاس چې قربان پر سره زما دکان دی په سواد کې وی په بار چاته پکار نو سره ساده بابونه ملوي وی او ګلدار بابونه ملوي اگر کوئی جما سره رابطہ پولیس شي او سر بتا زمون نمبرو ان شاء الله درکی گرانو کتن کو خبر کوم چی تاسو کله هم رباب جوړوي یا ازدکوي نو تاسو ما سره رابطه کولای شئ او زه تاسو ته نمبر هم درکولای شم دته نمبر په خیر په دې پروګرام کوم واچوم نو یو جهان مننه اجازه ته نغواړم خو اول زه د خپل ورور ته دا وایم چې موږ لا یو خپل غونټه کې رباب باندې او پیغام باندې موږ له اجازه راکا د اخري دغه دا واورې اجازه به ما غسته السلام علیکم